السلام علیکم. زموږ ګران خوږو ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وي، جوړ وو، شپې ورځې وو، صحت مو هم ښه وي. زموږ ټیکنیکل ارمان یوټیوب چینل ته ښه راغلاست درته وایو ملګرو. تاسو نن ورځ موږ بیا یوه ډېره بهترینه او خوندوره ویډیو چمتو کړې ده. په نوې ویډیو کې ملګرو، موږ تاسو ته درښایو چې څنګه کولای شو د یو پروګرام تصویر او یا نوم بدل کړو. مثال، موږ تاسو یو پروګرام په موبایل کې انسټال کړی دی یا مو د پلی سټور څخه ډاونلوډ دی، نو موږ غواړو چې دغه همدغه پروګرام نوم څنګه بدل کړو یا تصویر څنګه بدل کړو. مثال، دلته تاسو وګورئ، موږ غواړو چې د ټیک ټاک پروګرام چې دی دغه د آیکن موږ بدل کړو، د ټیک ټاک په ځای موږ د کوم آیکن چې دوی د په ځای موږ دلته یو داسې نهرۍ غوندې تصویر ورباندې کړو چې په کټو کې ټکال نومونه یوه سې راښکاره کېږي، او یا هر ډول تصویر چې غواړئ تاسو، یا ګول تصویر، یا د موټر تصویر، هر شي تصویر چې غواړئ موږ څنګه کولای شو د ته ورباندې کړو. او بل موږ غواړو چې د نوم یا ټیک ټاک په انګلیسي دلته موږ ولیکو چې ټوکې ټکال او پښتو باندې، او یا په انګلیسي باندې د بل شي نوم ورکړو، نو دا موږ څنګه بدلولی شو، څنګه یې کنورټ کولای او تغیر کولای شو. نو د ټولو نه مخکې ملګرو، چې تاسو غواړئ چې د نوم یې بدل کړئ یا تصویر بدل کړئ، تاسو به یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کوئ له پلی سټور څخه، چې د هغه اپلیکیشن نوم دی ای پی کی ایډیټر. دا تاسو وینئ ملګرو، ای پی کی ایډیټر، دا به تاسو پلی سټور ته لاړ شئ او دا اپلیکیشن به را ډاونلوډ کړئ. بیا که هر کله دا اپلیکیشن تاسو نشه را ډاونلوډ کوئ، ما به تاسو د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې د همدغه اپلیکیشن ای پی کی ایډیټر لینک هم درکړی، او تاسو په لینک کلیک وکړئ، دا پروګرام به را ډاونلوډ کړئ. د پی کی ایډیټر هر کله مو چې دا را ډاونلوډ کړو، بیا تاسو په همدغه نه کلیک وکړئ ملګرو. نو هر کله مو چې کلیک کوو کوم ملګرو، نو تاسو به همدغه شان سفاره وړي، تاسو به دلته به د سلیک ای پی کی پرم اپ نه کلیک وکړئ، د دویم تصویر نه پدانه. هر کله مو چې بدانه کلیک وکړو، نو تاسو به دلته هماغه پروګرام انتخاب کړئ که تاسو چې وغواړئ چې د دې پروګرام موږ یې نوم بدلو یا تصویر بدلو. نو زه دلته غواړم چې د بیکګراوند اریسر اینڈ ریموور دغه پروګرام نوم او تصویر بدل کړم. زه په دانه کلیک کوم، بیا به تاسو ملګرو دلته تاسو وګورئ که تاسو غواړئ چې تصویر یې بدل کړئ، بیا به تاسو په دویم یونه کلیک وکړئ. که غواړئ چې نوم یې بدل کړئ، بیا به تاسو په دښکته یونه کلیک وکړئ. نو زه لومړی غواړم تصویر یې بدل کړم، دلته زه په دانه کلیک کوم، دلته بیا تاسو د ایمیج نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې په ایمیج نه کلیک وکړو، نو تاسو به هماغه تصویر دلته ولټوئ. نو تاسو د پروګرام په مانځ کې چې کوم تصویرونه لګیدلي وي، هغه هم بدلولی شئ. مثال، یا ټایټل بار تصویر یو، یا بل شی، هغه هم که بدلولی شئ. تاسو ته دلته کوم تصویرونه چې ښکاري په پروګرام کې، چې کوم تصویرونه وي، مثال دا تصویر به کوم ځای کې وي، نو دا تصویر هم تاسو به هماغه ځای کې بدلولی شئ. نو زه غواړم چې دا آیکن تصویر یې بدل کړم. دا آیکن تاسو وینئ، تاسو بیا په دا قلم نشان نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې په دا نه کلیک وکړو، تاسو به دلته یو تصویر وي، دا انتخاب کوئ ملګرو. زه مثال غواړم چې د زما خپله د یوټیوب چینل آیکن دې ته وربان کړم، دا پټو دې ته ورسب کړم او ورسیو یې کړم. زه په دانه کلیک کوم، هر کله مو چې په دانه کلیک وکړم، بیا به تاسو د سیو نه کلیک وکړئ. په سیو نومه چې کلیک وکړم مګر، تاسو به لږ انتظار وکړئ، دلته د کور پر روان دی. نو دلته به ملګرو تاسو بیا په دا ریمو نه کلیک وکړئ، ځکه چې مخکینه یې به تاسو ډیلیټ کړئ، بیا به د ان انسټال ووایئ. دلته به تاسو ملګرو بیا په دا انسټال نه کړئ، او دا به اوس بدل شي. کوم تاسو تغییر کړئ، اوس هغه تغییرات به بدل شي. نو دلته تاسو وینئ ملګرو چې دا بیکګراوند ایسر دغه آیکن یو خو زموږ دغه د نیکسټ نه کړئ، خو دا یو رګورو چې دا آیا بدل شوی دی که نه، لږ انتظار کوو. نو دا ملګرو تاسو وینئ دلته دا انسټال شو. نو اوس موږ راځو دلته موبایل ته، دغه پروګرام ګورو چې آیا دا بدل شوی دی که نه. دا تاسو وینئ ملګرو، بیکګراوند ایسر په نوم پروګرام چې دی، دغه موږ تصویر یې دغه موږ بدل کړو، او خپله د یوټیوب چینل آیکن مو په ولګوله. نو اوس موږ غواړو ملګرو چې دغه بیکګراوند د کوم لیکل چې دی، یا پښتو ته وړو یا انګلیسي ته وړو، د نوم نه موږ غواړو چې دغه د یو اکسي جوړوونکی دی، مثال اکسونه جوړوي، بیکګراوند ختم کوي. موږ دې ته پښتو نومر کوو چې بیکګراوند ختم کوونکی، یا بیکګراوند سبق کوونکی. نو دا نوم موږ په پښتو ورکوو دلته ملګرو. نو تاسو بیا راشئ، به د پی کی ایډیټر نه کلیک وکړئ. دلته بیا تاسو به د دویم نه بیا کلیک وکړئ. دلته به تاسو بیا همدغه اپلیکیشن انتخاب کړئ. تاسو بیا ښکته راشئ، به د کمنټ ایډیټ نه کمن ایډیټ نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې به دا نه کلیک وکړو، تاسو به دلته به داسې نه کلیک وکړئ، دا نوم وینئ، دا نوم به تاسو نه ختم کړئ. دلته موږ اوس پښتو باندې نوم ورکوو. دلته لیکم
تصویر بیگراوند، تصویر بیگراوند ختم کول، بیگراوند ختم کول. زه دغه نومر کوم ملګرو، دلته بیا تاسو به د سوینه کلیک وکړئ، تاسو بیا لږ انتظار وکړئ دغه ته، نو هلته تاسو په انګلیسي نام هم ورکولی شئ، هر ډول نام تاسو وړئ تاسو ورکولی شئ. نو تاسو بیا په دریمون کلیک وکړئ، بیا به تاسو په د ان انسټال نه کلیک وکړئ. دلته به لږ انتظار وکړئ، دلته بیا ملګرو تاسو په د انسټال نه کلیک وکړئ. تاسو بیا دلته د جست ناو نه مخ کلیک وکړئ، نیکسټ انسټال. تاسو وینئ ملګرو دا بدل شو، هغه پښتو نوم ته موږ هغه انګلیسي کوم نوم چې د پروګرام موږ ځنه ختم کړو، آیکن مو هم ځنه ختم کړو، خپل هلته د یوټیوب چینل مو هم موږ تاسو د آیکن ور بند کړو، خپل د پښتو نوم هم دته ور بند کړو. نو بیا به دا اوپن نه کلیک وکړئ، تاسو وګورئ دا اوپن شو. ښه ملګرو، تاسو دلته اوس وګورئ د دې نوم هر څه دلته بدل شوی وي. تاسو وګورئ ملګرو، موږ دغه پروګرام ته خپل آیکن هم ور بدل کړو، خپل تصویر مو هم ور بدل کړو، او کوم تصویر چې د دوی و موږ نه ختم کړو، او موږ د نوم هم بدل کړو، خپل د خوښې نوم ورته انتخاب کړو. نو تاسو په همدې طریقه ملګرو کولی شئ چې هر پروګرام ته خپل د خوښې تصویر یا آیکن او خپل د خوښې نوم ور ثبت کړئ. نو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي، طریقه مو هم زده کړې وي، په ویډیو نه پوه شوي وي چې په همدې طریقه موږ کولی شو چې خپل یو پروګرام ته تصویر او نوم ور بدل کړو. اوس لپاره د خدای په امان، خو غواړم ټولو ملګرو ته.